درنو لیدونکو راځو یو بل بحث په صحت کې. منظم خوب نه لرل یو طبي ستونزه ګڼل کیږي او کېدای شي چې په راتلونکي کې صحت ته ډیر زیان رسوونکي تمام شي. نن د خبرونه د ملما سره په دې باندې خبرې کوو چې خوب ولې مهم دی، څومره خوب لازم دی او بی خوبی څه زیانونه لرلی شي. د واشنگټن د هاورد روغتون ډاکټر پرتاب منلی صاحب را سره دی په سټوډیو کې، یو نظر به واورو ډاکټر صاحب ستړي مشي پروګرام ته د تل له کار ونیس کې. یو مهمه پوښتنه دا ده چې ډیره عامه ده خو غواړو چې تاسو نه واورو چې خوب څه شی دی، ولې ډیر مهم دی؟ خوب یو پدیده ده چې ټول انسانانو کې شته. دا یو پدیده ده چې نه تنها انسانانو کې بلکه حیواناتو کې، لکه مچ نه نیول تر انسانه پورې شته. باوجود دې چې موږ د دوه درې سوه کاله کېږي د اقل چې خوب په ښه دقیق شکل باندې غواړو مطالعه کړو، دقیقه نه پوهېږو چې د خوب وظیفه څه شی ده. خو که سړی بې خوبه شي په دوامدار صورت نه تنها چې د مشکلات سبب کېږي، د مرګ سبب کېږي. نو کوم اتمان یوه ډېره خاصه وظیفه لري چې د انسان د ژوند که خوبونه کې ژوند د خطر کې ولېږي. په عمومي صورت سره خوب یو زموږ دغه ریفرشکۍ تازه کوي، وجود بیرته وجود تازه کوي. او بل دا ده چې زموږ حافظه، مثلا یو مثال دا ده چې زموږ حافظه په خوب د خوب د طریقه منظم کیږي. موږ ورځ کې ډیر شایان اورو، هغه شایان موږ ته ضرور نه دي. نو خوب کوم شایان چې ضرور نه دي هغه پاکي، کوم شایان چې ضرور دي هغه پریدي چې آینده کې زموږ په درد وخوري. کله کې په مقیاس د څه واخلو چې لږ خوب کول څه زیان پیدا کوي یا تکلیف لري، او یا که ډیر خوب وشي څه نقص لري؟ دواړه کم خوبی او زیات خوبی دواړه خپل نقصونه لري. خوب د سندې مثلا یو ماین عدد مثلا شپږ ساعته خوب ټول انسانان د پاره ای عمر په جریان کې مثلا ماشومان د دوی اکثر وخت په خوب کې تیریږي. په بل نهایت کې زاړه خلک په ډیر مشکلات باندې خوب ویدی کیږي او بیا څو ځل خوب د خوبه پاتېږي. په دې منځ کې معمولا د شپږ نه تر نهه ساعتو پورې واته ساعته خوب اکثریت انسانان د پاره کافي اندازه خوب دی. که کم خوبی او کې د ډېر مشکلات سبب کېدای شي، مخصوصا د رواني امراض نه نیول تر د زړه امراض پورې، مثلا د وینې فشار چې کېږي، دماغي سکتې، د زړه حملې. بله، یو پوښتنه مې دا وه چې څونه وخت خوب لازم دی اصلا، چې یعنی منظم خوب باید وشي که نه؟ هغه هم تقریبا تاسو جواب کړله. خو یو بله پوښتنه دا ده چې ډېر خلک چې ویده یا غاښونه جوي مثلا، یا خبرې کوي، یا د خپل ځای نه پاڅېږي، حرکت کوي، دا ولې کوي؟ بعضې پدیدې خوب کې واقع کېږي چې هغه اکثرا نورمال دي. مثلا خوب کې خبرې کول که مثلا د مشکلات سبب ونه شي، هغه ټول انسانان کوي. یا مثلا بعض وخت خوب کې سړی کله کله اوازونه اوري، هغه هم اکثریت خلکو کې نورمال دي. بعض وخت خوب کې خلک ګرځي، آماده اکثرا د خوب ماشومتوب کې کله چې خلک غټ شي دا د منځ ځي. بعض خلکو کې دا د ژوند اخره پورې ادامه پیدا کوي، بیا هغې صورت تداوی ته ضرورت لري. نو د غاښونه جوول، د خبرې کول، ګرځېدل مخصوصا په ماشومانو کې نورمال دي. د غاښونو جوول یو مشکل دا دی چې کله کله غاښونه جوول دومره شي چې دا د غاښونو د بره بخش انامل ورته وایي، دا وخوړل شي، نو بیا غاښونه په اسانۍ جنجن کیږي. نو هغې دپاره بعض ساده شیان شته لکه پلاستیک خوله کېږدي، نو پلاستیک یو بل باندې لګېږي که هغسې عادت څوک ولري، یعنې خوب کې صحیح. یو بله پوښتنه مې دا وه چې د ورځ د خوانه ځینې خلک خوب کوي، دا ښه دی؟ دا یو کلتوري پدیده ده. نو بعض کلتورونو کې خلک د ورځ د خوانه خوب کوي، مثلا غربي کلتورونو کې دا اکثرا د خلک پرې خوشحاله نه دي. بعض خلک ته فایده کوي، بعض ته نه کوي. مثلا پاکستان کې اکثره خلک پس د غرمې نه خوب کوي، افغانستان کې حداقل په کابل کې دومره خلک د غرمې د خوانه خوب نه کوي. په وظیفه کې دومره ډېر تفاوت نه راځي، خو کېدای شي یو څه ګټه ولري. اما د سړی نه شي کولی چې په عمومي صورت باندې ووایي که غرمه کې یو یا دوه ساعته خوب وکړي، ستا صحت به د هغې نفر په تناسب چې هېڅ ورځ کې خوب نه کوي هغه نه بخي. او هغه کسان ته څه مشوره لري چې مثلا که غرب کې که په شرق کې مثلا داسې میندې چې هغه حمل ولري او د ورځ د خوانه ډېر فعالیت کوي، دوی ته استراحت وختونه څنګه کوي؟ بیا د خوب لپاره بهترین وخت دا ده چې په منظم شکل باندې خوب تلل شي، یعنی معین وخت خوب تلل شي، معین وخت پاتېږي. مثلا د خوب نه مخکې که وکولی شي امکانات ولري، یو ګرم شاور والي، مثلا یو ګلاس شوده اوس کې، دا خوب ښه کوي. غیر د هغې نه داسې خاص دغه نشته دی. مهم دا ده چې کافي اندازه باندې هر شخص دپاره، مثلا هر شخص د خوب اندازه بل شخص نه فرق لري، نو هغه شخص په خپل کافي اندازه باندې خوب وکولی شي. ډاکټر صاحب پرتا منلی کورم ودان، ډیر تشکر تاسو نه.